د رپورت کې موجود ما کم نیم کلات چې دی دا غي په تلاش کې او ډیر زینو تلاړو دا غزه ویزټ وکو ازما سره تکړه صحافي سینیئر صحافي موجود دی د ټیم کې ددن اورو چې د کوم منډه تر لزما سره خالد خان ستړی مشي په خیر را ډیره مهرباني جی ډیره شکریہ نو کم اوس د پرون راسه چې کوم صورتحال جوړ شوی دی چې د یو ای ای ګورنمنت دا ریکوایرمنت دی خاص کر په دوبۍ ایئرپورټ باندې بلکې په ټولو ایئرپورټونو باندې دی خو دوبۍ ایئرپورټ په حواله سره لا اوس هم کنفیوژن شته دی داسې یو کلیئر کټ پالیسی نه ده راغلی خو ایئرپورټ چارواکو وویل چې نن د اسلام آباد ایئرپورټ نه د شارجې او د ابوظبي فلایټس تللی دي او د هغې دپاره چې کوم هغوی ریپیډ پی سی آر یعنی چې په تادې باندې کوم پی سی آر شوی او هغه هم څلور ګنټې مخکې شوی د دې نه زیات مخکې که شوی نو بیا نه منظوریږي نو د هغې دپاره دا سهولت د ایئرپورټ په ایریا کې په کار دی ایئرپورټ په ایریا کې نن جازونه لاړو نو نن چې کوم ډیوټي ټرمینل مینیجر له مونږ ورلو خالد ملک صاحب نو هغه ډېر په ښه طریقه باندې زمونږ رهنمایي وکړه او هغه دا وویل چې دوبۍ په حواله سره خو اگر چې کنفیوژن لا شته دی ورځ دوه کې به کلیئر شي خو د شارجې او د ابوظبي فلایټونه نن لاړل او هغه د پر ریپټ پی سی آر ټیسټ دا کوم ځای کې چې مونږ ولاړو هم په دې ځای کې وشو او موبایل وین راغلی او هغه دا وویل چې د دې ټیسټ ذمواري هغه د ایئرلاین اپریټر هم دا خبره مې کوله دا سوال دا د حکومت ذمواري ده د ایئرپورټ ذمواري ده کنه د دې جیازو هغه وویل چې ګورنمنت اف پاکستان چې کوم پالیسی ده د هغه مطابق چې کوم کسان د بهر ناراضي د هغه د پر د کورونا په حواله سره چې څه قسمه ټیسټونه وغیره دي یا مدد کول دي هغه د حکومت پاکستان ذمواري ده تاسو بیا نور دفتر لاړی او نو خو چې بهر کم پسنجر مسافر زی نو دا غی د پاره د ټیسټونو ارنج کول دا د ایئرلاین اپریټرز دی مواری دا مونږ پی ای ته مورغلو او ایئر بلو ته مورلو او سرین ایئر ته مورلو نو ایئر بلو ولا ډیر زیات کنفرم وی چې یاره سبانه بدلته چې کم دی ریپټ پی سی آر ټیسټ اویلیبل وی او چې سمرا فلایټونه کاغه دوبۍ ته دی ک شارجه ته دی او ک ابوظبي ته دی پی ای ای ولا وی چې مونږ سره لا سہولت نشته او پټول ملک کې نشته او د سرین ایئر په باره کې خالد ملک صاحب وی چې اغوی نن په خپل چې کم دی نو شارجه ته فلایټ اپریټ کړي دی او د اغې د پاره ریپټ پی سی آر ټیسټ کړي دی او موبایل ګاډي را وختیو د دې ایئرپورټ په پارکینګ کې ولاړو او چې کوم پسنجرانو کوم مسافرو ټیکټونه اغستیو د اغوی د پاره چې کوم دی دغه وکړو د پی سی آر ټیسټونه وکړو ریپټ اغوی د وی چې یاره تاسو چې د کوم ایئرلاین نه ټیکټ اخلي اول د اغوی سره کنفرم کوي چې آیا اغوی به ورته د ریپټ پی سی آر ټیسټ بالکل صحیح خبره ورکړي او نه وایي نو دغه معلومات تر دې دمه مسافر ملګرو دا وخزه اسلام آباد ایئرپورټ کې مو دغه یو ملګری مخامخ چ ولاړ دی دیم د شارجې نه راغی دوم دا خبر وکړه چې په دې وجه زما غا جاس چې سار 15 بجې د دې ټیم اغا مازیګر 15 بجو تر ورسید اوم دغه وجه وا چې دا نوې یو پروګرام او نوې دا په دې ځای کې دا نو نو اوس زما ټول مسافر ملګرو ته دا درخواست ده کو څوک اول خبره خدا ده چې الته کم ویکسین شوی دی په دوبۍ یو ای ای کې کم ویکسین شوی دی هغه خلک ټیکټونه اخلي او بیا هغه خلک د کم ځای ټیکټونه اخلي هغه د شارجې ایئرپورټ اخلي هغه ک ایربلوزی هغه ک العربیه زی هغه ک هر یو جازی د شارجې په الحال ما ته دا په نظر راغلو او دا زه په یقین سره ویل شم چې د شارجې یا د رسل خیمه ایئرپورټ چې ده پاګه کې بس مشکلات نه په دوبۍ کې هم مشکلات نشته ده خو په الحال چې ده دا خبره نه ویدا د دې خبرې باندې پویدل د ګراندی مونږ ته مونږ دفتر ته د ایئر بلو د پی ای د سرینا او بیا د ایئرپورټ والا سره میلاو شو نو هغه مونږ په دې مطمئن کړو چې د شارجې کم دغه دی د شارجې نه ماته په واتس اپ باندې ملګرو وي څوک چې ورسېد هغه وی چې دا ټیسټ نن ملګری تللی دی په شارجې تللی دی او هغه رسېدلی دی هغه ملګری د چا چې نوکریانی او د چا التا کرونا ویکسین التا دلته نو کرونا ویکسین چې التا په امارات کې کم شوې دي مهرباني دی وکي هغه خلک د ټیکټونو اخلي او بیا د دې ټیسټ دا په اسلام آباد ایئرپورټ کې ایئر بلو په شارجه دي ان شاء الله سبا نه په لوی الله سپارم چې الله در سره مل نور رحمانه کله خره در سره یک تنهایی بریالي اوسئ.